بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د الله سبحانه وتعالى په خاص توفیق باندې درسونو شروع په دې مبارک کتاب د شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله، چې دغه کتاب الاصول الثلاثه دی، یا ثلاثه الاصول وادلتها، درې بنیادی مسلې چې هر مؤمن مسلمان له دغې زده کول لازم او فرض دي. دې ځای پورې مو خبر رارسولې وه چې شیخ دا خبره وکړه چې په هر مؤمن باندې، هر مسلمان باندې د څلورو خبرو یادول ضروري دي. اولنۍ خبره ذکر کړې وه، العلم وهو معرفة الله. په دې خبره باندې ځان پوه کول چې ته دومره علم حاصل کړي چې ته په هغې باندې خپل رب وپېژنې چې ستا رب څوک دی. د رب پېژندل ډېر ضروري او اهم دي، او دا تپوس په قبر کې هم د انسان نه کېږي چې کله یو سړی په قبر کې کېښودی شي نو په دغه وخت کې ملائک راځي او دا تپوس ته کوي چې من ربک، ستا رب څوک دی. نو دا اهمه او ضروري خبره ده چې د مسلمان د عقیدې سره تعلق ساتي او د عقیدې پورې تړلې خبره ده. بیا د الله پیژندل، دا موږ ذکر کړي وو چې څو طریقې دي د هغې، هغه یو څو خبرې مو ذکر کړې وي. یو د الله سبحانه وتعالی د پیژندلو ده، هغه دا طریقه ده چې الله موږ ته خپل نومونه او صفتونه راښودلي دي. سبره قرآن حدیث کې د الله صفتونه تاسو وګورئ، نومونه وګورئ، نو دا دې لپاره راښودلي دي چې موږ په دې باندې خپل رب وپېژنو. بله خبره د رب د پېژندلو لپاره هغه د رب په کایناتو کې سوچ کول، الآیات الکونیه، او دا خبره موږ تفصیل سره ذکر کړې وه چې څنګه به په کایناتو کې سوچ کې موجوداتو مخلوقاتو کې، او د هغې د وجې نه به ته خپل خالق پېژنې، هغه تفصیل ذکر شوی و. علم د کومې خبرې، علم ضروري خبره ده چې دا ته یاده کړي. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم اولو العرفان. دا خبره ته یاده که دلته چې علم اغه خبری دی چې د الله خبری، یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبری دی په حدیثونو کې. او بل علم دا دی چې د صحابه کرامو د فهم او د سلف صالحینو د فهم مطابق دی ته علم وی. ما العلم نصبک للخلاف سفاهه بین الرسول وبین رأی فلانی. اغه خو علم نه دی چې تا د رسول د خبرې په خلاف کې ودرئ او د هغې مخالف دي کې، او د بل چا قول او رای راواخلي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې خبره او حدیث گزار کی، نو دغه علم نه دی. نو علم تاسو پیژنده چې د الله پیژندل. شیخ ګوره څونه ښکلې سلسله روانه کړې ده، او ډېرې اسانې خبرې دي. داسې یو سړی ونه وایي چې دا خو ډېرې ګرانې دي، دا به څنګه یادومه. ګوره شیخ دا خبره وکړه چې څلور مسلې زده کړه. اولنۍ خبره د علم وکړه، او علم د کومې خبرې؟ د الله پیژندل، ومعرفة نبیه، او د نبی پیژندل، ومعرفة دین الاسلام، او د اسلام پیژندل چې ستا دین څه دی، او بالادله، دا ټکی یاد کړئ، د دلیل په بنیاد باندې تعلق پیژنې، رسول پیژنې، او دین اسلام پیژنې.
ان چې تاسو سره ثبوتي سپروب دا سره په دې بنیاد باندې ته د رب پیژنې ته خپل نبی پیژنې نبی چې تا پیژند دغه پیژند څه مطلب دی یعنی دغه شریعت اومني دغه ټول خبرې اومني څومره حدیثونه چې دي د الله رسول صلی الله علیه وسلم او دغه ثابت دي دا ټول ته اومني دغه ټول خبرې اومني هغه چې د سلام منه کړی د دغه نزان او ساتي دا رسول تابعداري ده فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم خلق اغي پوری مومنان نشی جوړیدلی چې ستا په فیصله باندې او ستا په خبرو باندې راضی نشي ستا ټول خبرې به مانی نو به بهاله دی مومنانی دی بهاله مسلمانانی چې ستا خبرې ومني د الله رسول خبرې منل دا د علم یو حصہ ده چې تاسو پیژنئ بل خبر شیخ کړی ده ومعرفة دین الاسلام د اسلام پیژدل لا ضروری دی چې اسلام څه ته وایي اسلام معنی دا ده چې ته غاړه کیږي د الله دین ته انقیاد ته وایي تابعداري ته وایي نو مخکې به ټولو دینونو ته څه اسلام به ورته وایي د اسلام د رسول صلی الله علیه وسلم دراتلونه مخکی یعنی یهود مسلمانان او نصارا هم په خپل وخت کې مسلمانان ځکه چې هغه د پیغمبر خبرې منلې نغې تابعدارو نو دوی ته به مسلمانان ویلې او چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغې نو اوس هغه ته مسلمانان نه ویلې کی ولی ځکه چې هغه کفر وکړ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې نو هغه اوس د اسلام نه خارج دي اوس باغ چاته مسلمان وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منی او دغه خبرې منی نو دې ته ویل شي اسلام او اسلام هغه دین دی چې هغه چا نه منلې نو هیڅ یو دین دغه نه قبلېږي لکه الله سبحانه وتعالی وایي ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه چې د اسلام نه علاوه بل دین باندې څوک ورپسې شو دغه اطاعت تابعداري او بندگی نه قبلي دې ځای پورې د شیخ رحم الله ول خبره ختم شوه دویمه خبره به روان د ذکر کوو هذا وصلی اللهم علی نبینا محمد